زه در آدم خیل قوم سره تعلق لرم. زما نیکه دومره مالدارو چې په دره کې د چا چیلی نه وه، زمونږ به میخې ولاړې. دا دره کې چې نن کروڑپتیان دي، دا به زما د نیکه شملو پسې راتله او روټۍ به ورسره شملو پسې. چې څه وخت کې قبایلي انقلاب را باندې راغی، یا زمونږ غوندې ښه څوک نه و او یا بیا زمونږ غوندې خوار څوک نه. زه ملاتوب ته د بدې ورځې تلی وم چې زما پلار سره زما پرایمري سکول ویلو کې 3 انې نه وې چې مالی پې کتاب اغستی. ما د جمې شپه د اسپې په زل کې تېره کړې ده چې مونږ کره بړستن نه وه. ما سبقونه چې ویلی دي، سور سکړک نه به مې د پیاز پاڼه تاوله، آ به مو خوړو سبق. کتاب به مې د شپې د سپوږمۍ په رڼا کته، یا د سرکونو سټریټ لایټ چې دی د دې په رڼا به مې کته. زمونږ د جومات امام چې و هغه به بجلی بلولو ته نه پرېښوی، به خرڅ ډېر راځي، نو د شپې سرک باندې به ولاړو کتاب. اوس خو مولیان راډ ته هم کتاب نه ګوري، ډډه خېټه د شپې دا طالبان پراته وي. خیال هم راغی دغه زیړې خورواګانې چې وخوري، د هغه پلار بیا کتاب کتې، کتاب خو اوږې خېټه کتې. خیال هم راغی دي اوږه خېټه باندې هر څه کېږي. نو مونږه د سبق دنیا داسې وه، د سبق دنیا الحمدلله. په هغه وخت کې زما د بچپن ریکارډ وګورئ، زه به چا په جنازه کې سقاط اغستو کې نه یم لیدلی، چا په جنازه کې پیسو اغستو کې نه یم لیدلی، چا په کورونو کې ختمونو کې په پیسو اغستو نه یم لیدلی. اوږې مې تېره کړې ده، خو کروکت جبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن پس مرگ ہم نے بلا دیا. کروکت جبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ. ماں بچپن طالبگیری بیا 14 کاله په دارالعلوم سرحد کې مدرس هم، 15 روپۍ میاشت، 14 کاله طالبانو ته سبق، 9 غنټې درس به ما کول، 15 روپۍ میاشت. دا واوره د دې مالګو منډۍ یو ډېر لوی اړتي. هغه راغی مدرسې ته زکات یې راوړو، چې زکات یې راوړو نو د طالبانو استادانو ټول را جمع کړ. طالبانو له 2 روپۍ ورکړې، استادانو له 15 ورکړې. زما نمبر چې راغی، زم د مدرسې مدرس وم، 15 ماله مونږ یو مال زناله ویلواله مالناله لسې کړې. هغه دا خیالو کو چې دا جوړ لګي دي. مالناله شلې کړې، مالنالم 13 کړې، مالنالم 50 کړې، مالنالم 100 کړې. ویل والله چې اوس بیا لیکني یا ځان وام او یا تا وام. سل مې واغستې، چې وامې غستې هغه سیټ خو لاړو. دا مدرسې ټول طالبانو مولیان ما پسې شو، چې دا تاسو چلو کړو. ما وی دا مې څه چلو کو؟ ما کېنئ چې استاد ته تقریر وکړو. چې کېناسته مالدا مې درته ښودل چې دولت یو سپی شی دی چې څومره لتې ورکې نو در پسې بغاتي، څومره چې لتې ورکې در پسې بغاتي. 15 مې لته ورکړه 10 شوې، 10 مې ورکړه 20 شوې، 20 مې ورکړه 13 شوې، 13 مې ورکړه 50 شوې، 50 مې ورکړه 100 شوې. که دې 100 مې لته ورکړې وې 200 کېدې. دا مې درته دا خوده چې ډېر زر داسې لاس کوه، ما لږ لاس داسې راښکلی سي. بیا په 1 روپۍ 2 داسې زر د جنت ټیکټ هم سړي له مو ورکړه. یو سړی مړ دی، اوس په قبر باندې صاحبه غوړ غوندې سقاط میلاو شو، دعا وکړئ چې خدایه ته واړه جنت ته. هلکه چې ته واړه جنت ته، ته په 15 روپۍ دله ورکې، دا نور خلق به چرته دي.
او دا اتواړه جنت ته چې دی ټیکهدار دا ستا په تصرف کې دي چې تا اتواړه دله ورکړه. غوږ کېدی د دعا چل زده کړئ. دعا کوا ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش، نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش، وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں، محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں، جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں. جنت سے یا دوزخ سے خبر بکے د خدای میں رضا. جنت اور دوزخ خبری نشتا. دعا بدا کے چے پروردگار استا رضا میں نصیب کا. اے خدایا ته راضی شه، نو چې د کور مالک تا ناراضي شو نو کور اټومیټیکلی ستا شو. په دې خبره پوهېږئ؟ هر څه شته. خبر او دعا بکې د خدای د رضا چې ته راضي شه، ستا رضا ما ته نصیب کا. څه نیکي دې وکړه نو د ابراهیم علیه السلام کار به کعبه حکم وشو چې کعبه جوړه کړه. کعبه یې جوړه کړه. هغه کاڼی چې کوم د کوازې کار به کولو د کعبې په خوا کې اوس یې بربنډ کړی دی. د اپریل کې زه عمرې ته چې تللی وم، شوق مې و ډېرې زمانې نه خدای راته وښوده. ناکاڼی د ابراهیم علیه السلام د خپو قدمونه پې اوس هم دي. دی به د کوازې کار کولو. کعبه تیاره شوه، جوړه شوه. خدای ته یې وویل چې پروردګاره ستا د حکم تعمیل خو مې وکړ. ربنا تقبل منا. خدای دا مونږ چې کوم محنت او سعی وکړه دا اوس قبول کا. انک انت السمیع العلیم. تا اوریدونکی او ته پوهې. څه دې وکړه خدای دا په خپل در کې قبول کا. لوی شی چې دی دا دی چې الله یې قبول کا. کار دې وکړو خدای وایي نه یې قبولم. ستاسو زور دی ورته؟ نه، قبول یې او یا الله ستا رضا راته نصیب. جنتون او حورې او غلمانان او پلانې او پلانان دا کیسې مه کوه. صحابي و خدایا په جنت کې ښي طرف ته سپینه ماڼۍ دا ماله را. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایله خدای بنده ته هم ووایه دا وایه چې خدای ستا رضا مې نصیب کو دی، جنت ته خالی مې نه نباسه چې د ننه لاړې هر څه بیا ستا دي. خبره په ننوتو کې ده. تاسو پوه شئ؟ نو عرض مې دا و چې دعا کوئ خدای ستا رضا مې نصیب کا. ته راضي شه. رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی الله علیه. دا هر وخت وایي اے الله ستا په ربوبیت راضي، ستا په دین اسلام باندې راضي، خدای ته را ناراضي شه. دا چل زده کوي.